قدرمنو دا ویډیو که تاسو وګتل تاسو زندگی به بدل شي. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او دا ویډیو چې کوم تاسو کله وګتل نو بیا دا غینه پس چې کوم دی ار څنګه کمنټس کوي دا د سیاست نه هټ کر تاسو دا ویډیو وګورئ دا مایند کوي مو دي کې د سیاست څخه خبره ما مایند کوي په دې نننی خال باندې زمونږ افسوس پکار دی چې د چا نه مونږ غوښتنه وکړو هر سړی چې کوم دی دوه رکعته نفل وکړي والله ته به سجده شي چې زمونږ عملونو د وجې نن مونږ داسې یو که په مونږ باندې واکدار هم دی هغه داسې مسلط شوی دی چې په مونږ باندې هر یو څیز تر اسمانه خېجولی دی د دې کس دا خبرې پرویز شاهین دا خبرې راسره واورئ یقین به خدای وکړي چې هر انسان په زندګۍ کې چینجز راشي ډېرې تاریخي ګټورې او پښتني خبرې کړي دي ډېر په اسانو الفاظو کې ډېر ښه ښه خبرې کړي دي دا خبرې راسره تر اخرې پورې واورئ خبرې چونکې ډېرې دي خو زر سر ټو د پوینټ خبرې راخلم څلوی خوشحال خان پوه نه کړې څلوی غازی امان الله پوه نه کړې څلوی باچا خان پوه نه کړې څه اجمل خټک پوه نه کړې څه ملنګ جان استاد بره پوه نه کړې لنډه به کوزل سیر احمد شاه سهیل ته پوه نه کړې نو ما د غصه په مضمو کې خلل ښکاري دونه کاره کاره پښتنو چې باچا خان پوی نه کړلې ډېر کسان یاد کړي چې ته دوی پوی نه کړلې ما پښتون ته وایم ما او تا پښتون ته وایم کوم کسان چې ویډیو ګوري هغه خلک ووري دا یو پښتون خبرې دې نه دا کړې خدای گواه دې کړو هغه ورځ نه ویني خلک ګورا په کلي کې چېرته په کاده کې اور ولې دي شل کسره غونډ چا لکه دا ولې چا لکه ولې اوسي اوسول سي چل دی ورکړي پتا دونه طالبګیری را ده مونږ یې کور سره لاړ کړو تاسو چې څه دوه یو ځای شوي چې هلکه دا څوک او دا ولې لس لکه لښکر لرم څلور نیم لکه پولیس لرم حکومتونه لرم میډیا لرم دا بیا ازادان شوم ولې ما به پراتی نه موتازه زه خو کوچی بچیم پوهې راغلی او د باچا خان نو ستر باچا خان خبر چې پښتون پیسې ته د ټینګې نه دی لولا چې اورېدلې پاڼه وطن خرڅې ایمان خرڅې واړه خرڅې سباول خرڅې دا د پښتون یې نو ما د مور چچ کړلی پښتون پښتون وی پیسې ته د ټینګې نه دی د دې خبرو نه چون څه دی د دې خبرو نه چون چې پرویز شاهین کم خبرې کړې دي کمې دغه میسج چې تاسو ته درکړې دي نو په دې کې د ټولو خبرو نه چون دی زه چې څنګه تاسو ته په هر ویډیو کې ویم چې پښتنو که یو موټی نه شو نو تاسو نسبه شو د ویل چې مونږ پښتو ادیبانو پوه نه کړلو مونږ استادانو پوه نه کړلو مونږ د هغه یونیورسټو پروفیسرانو پوه نه کړلو مونږ کتابونو او فیسبوکونو یوټیوبونو پوه نه کړلو چرته به مخکې په کور کې اور ولګي نو شل کسان به ورخته وو په هغې کې به چې کوم دی دغه شلو کسانو به د افسوس غمدنه کوله دغه سړي سره به ولاړو اشانه به شانه به د هغه غم کې ځان شریک کړو نن سبا زمونږ پرون ما یو د یو خبریال یو انټرویو کتله او هغه خبریال ملګري دا خبره کوله چې بله ورځ زمونږ په سل جنازې ووتلې زمونږ د دې پېښور ښار نه او د هغې جنازې لا سپارل شوي هم نه وي هغه لاسونه لا خاورو ته سپارل شوي هم نه وو او بیا چې کوم دی نو ډېر امینیاګانې ښځې او ډېر امپیاګان سړي چې هغوی کوم ناست وو هغوی په دغه تقریر او په دغه جنازو کې هم د یو بل سره سیاست نه او د یو بل سره د مزاق او د پن خبرې کولې او د خوشحالۍ خبرې د یو بل سره کولې نو چې هلته کم کسانو هغوی دا اپیل وکړو چې زمونږ ته مخې ته سل جنازې یو خو پرتې دي او مونږ بیا هم مونږ دا ذهن له نه راځي چې زمونږ ته مخې ته سل جنازې پرتې دي او مونږ په هغې کې هم د خپل مزاق او د خپلې خوشحالۍ خو چې دا کله هم په یو سړي باندې غم رالیلې نو بیا به هر هغه سړي ته پته ولګي چې بچا باندې بچا په کور باندې راغلي نو هیڅ کله هم د خپل غم خپل وګڼئ پردی غم خپل وګڼئ او داسې مه کوئ چې یو سړی دې ووایي چې مړه په هغه باندې راغلی ده په ما بله یا راځي یا به نه راځي نه نن په هغه د سبا په تا باندې ده د ملک غم چې کوم دی خپل غم وګڼئ نن د پولیسو باندې سخت راغلی وه د دوی سره په کار ده
چې مونږ آشانه بشانه دغه شانتي په خبر کې سبا ولسی پاسون دی تاسو ټول ته خواسته چې راشه ولته په ولسی پاسون کې هر یو کس خپل برخه واخلي او خپل ناره شریکه کین نن بچي بچي په غی باندې پوي دی نن بچي بچي په دې باندې پوي دی چې زما په ملک د شتګر څوک دی زما په ملک د چا لاس دی دغه ډالرو د خاطر چې کم دی زمنګ جنازي وته زمنګ بچي غار کو تبا او خلاق شول مقدرمندو ډیر بل طرف ته نظم خو دغه سړی د خبره می تاسو سره شریکولی او ډیر خوږی او درنی خبر را باندې ولګیدلی نو زه کوشش کوم چې دا ویډیو تاسو سره نور هم د دې ملګری شریک کما موبایل شته په تاجی کې زړه غاکا وړاو موبایل شته د څه خزا په یو دا سنسي دا پبل موبایل دی الاو تاسو ته موبایل ما دې خولې لګیدلی قام دا شه دی قرآن تاسو یې موږ زه کله کله خپه کې نه په سیکانو کې به پیدا کړم خو دلته به نه پیدا کړم د شي خو یو نوم دی که نه ځان به شو نه شې په هندوستان غوندې ساقت نه وتلو لاړ شې دربار چېرته مم څڼلې ده موږ نه کیسې واورې ځان لې ژبه ده ځان لې کلتور دی ځان لې کتاب دی ځان لې قانون دی ته ما څه داسې ناستې څلس نیم کروړه خلک یې د کندهار نه ولا د همغاره پورې تا سا ژبه نشي بې ژبې ساروی تا یو ننګ وکړو چې هلکه شابه ده خړی پونګه زما ژبه نه موږ له خو بیا پیسې نه راکوي نشاین خو لیونی دی که دی غواړي چې غواړي به تا یو څیز ورکوو چې وای ناټ مای دا د رسټورانټ سکري وکړو ستا دوست دستور له قانوني نقصه ولې ورنه کړی شو په عدالت کې زه خو ټولې پیسې دی په خپل دود دستور کړو زما مشران دا څه نه جوړ کړی و چې یو سړي ته ووایه ښه دا قرآن په سر کړه په دې پټي کې لاړ شی بستر شی زما د دې نه ښه دا عادت شته تاسو په هغې هر څه خپې کېښودی اوس نه په سل کاله کې فیصله کې د غازي عمرا خان نر قانده نه جوړ شوی نه دی پوله شته نه دی پټی شته خیرات ته یې کینولې تا نیکه تورې وهلې نیکه یې تورې وهلې نو ده نه خیراتي جوړ کړه دا خو چې تاسو نه رانوې تاسو ورغلی چې په خدای باور کړو په هر څه اور لګوم دا خو زما د هیرو زما د شهزلمي اولاد دی دا خو د ده ځمکه ده دا چې تاسو کړی وې جرګه مو کړی وې ننواتې مو کړی د دې وطن رواج دی که په دې نوې شې له وړو راخستی وې کږه خوله په سوک څه دي چرته چې مو د ځان ډېر خیال ساتئ د بل پروګرام پورې خپل ورور کاشف له ورکړي اجازت تلوي الله په امان.